هغه کونج کې چې ولاړ دی هغه وړوکی هم ځان ته اغستې دی حمزه او که نه برابر دی دا هم ښایسته سخی دی ښه دا ماشاءالله ډک دی او دغه هم داسې کچه غوندې ښکاري لکه واښونه او که نه ما ویل دي لا غوښونه نه دي لاړه کړې دا چې خوراک وکړي دا مړه به ښایست هم خرڅېږي بس خیره کې به م وې پړې به مړ کړې وای دغه ته څه نه متالې مشته ما وتل مشته خو به دغه چیلی ورکړه دام غټ دی ښه دا سوری چې دا نور چې بیا دې خو راغلی او دا لیکې ساده هغه لایټ هم لګولې او دلته دغه هم لګوئ که نه داسې شیشې میشې څوک نه را وړي بیا هم شیطانۍ کار پشتې همدا خو د شپې دوه پورې ویښ وي خو دا ستاسو خپل دی دا همدا څومره دا یو بس لکه بحثي دا سې سخي د شه دا سې سخي ګو دغه نه کوي کنه واره نه کوي بیا خوراک ډېر کوي اوسم پچسی نه به اوسم دا ماشاءالله غټي استا خبره خېټه د همدا خبره دی هېټه نشته دی خېټه چې وکی بالکل خېټه نشته کنه او غټ جا خوراکو کې دا برا ډک شي دا وران دی نه نه کم یو وران دی ها نو د څه چې ستنه ولا نو ستنه وته څه دا واخی دام خسته خیر دی دیدم دا فیزمانو نه مغیره نه چینج که ولی دیر بکاره نه نه دا هما تا چینج که دیکی دومره خرد بوده چولیو دا او گذان نغی سپین پر و دمانه ولی دا بیان خبی بنده شوی او دا هم لامبو ولی نه دیکنه نه نه چې اختر نه بعد داسې بلامبا دغه شي که نه دی ګنده کېږي اکثره دا ماشاءالله ډېر غټ دی خراب کړی دی دا یو کم یو دغه پهنا دا دا اوسي ماشاءالله غټ دی او دا دغه کار کوي که نه پمپ نه نه ډایرک Thank you.